السلام علیکم جی زه السلام علیکم السلام علیکم صاف خیر غوړم د الله نه الله مبالغه را خوشاله اوسئ د فیصل خان په نوم باندې یوټیوب چینل دی دا خامخا صرف کوي دې سره مهنت کوي کوشش کوي مینه کوي او دا بالکل ځان ته د فیصل خان تاسو دا چینل چې ګوري دا ډېر صفه دی ښایسته دی دا لږ په خپل هم ډېر ښه دی او ګزاره دی او تاسو دې مړه زه یم ستاسو دې په دا خپلو پیسو باندې قسمې چې چا سره دي کدا چینل تاسو نه کتو دا سکرپ نه کو نو تاسو نه پروردگار دا پیسې چار پورته والی امین وسرمو وي خیر دی جی سلام.